يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. نطق الحجر بجلاله، خسف القمر بجماله، عجز البشر بكماله، صلوا عليه وآله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. زما قابل قدر لائق هزار احترام حضرت مولانا مفتی راحت اللہ دامت برکاتہم العالیہ او پستیج ارباب علم او اہل فضل او د ملت ستورو او د دې سیمې او د دې علاقې سپین سپیزلی درنو پختنو او زما وړو وړو تنکو تنکو په دین میونو بچو، زه د خپلې خبرې په آغاز کې تاسو ته د زړه د کومې نه د زړه د تله ستاسو په بچو چې زموږ بچیم دي او دا د دین بزغلې دی د دې په دې روښانه مستقل باندې تاسو ته مبارکي در کوم. الله دې ستاسو دا بچي د وخت لوی محدثین فقها علما جوړ کړي. دویمه خبره چې دا عرض کول غواړم چې یو میلمه چې یو ځای ته ورشي نو پښتانه دغه وی قدر کول پکاري او دا یو اسلامي شعارم دی. د میلمه عزت دا نه وي چې سړی وله چی ورکي یا ډوډۍ پې وخورئ، د میلمه عزت دا وي چې دغه دوه درې خبرې ټوټه پوټه صحیح خو چې هغه واورېدی شي سکون سره اطمینان سره او آرام سره. او مقرر تم دا پکاري چې هغه خلک تنگ نه کړي. ما تر مفتي صاحب ر طرف نه د 15 منټو نه رواله تر د 20 منټو پورې د یو څو خبرو هغه حکم دی. ان شاء الله العزیز زه به دې 15 او 20 منټو کې خپلې خبرې راټولوم. تاسو ته ان شاء الله تعالی د ذات ناستې زحمت هغه نه درکوم، خو په یو درخواست چې زما دوه درې خبرې دي په دین یاد چې الله مال او زما اورېدونکو ټولو له پیدا عمل کولو توفیق راکړي د هغې اورېدل به ضرور دي. درېیمه مسله چې دا ده چې مفتي صاحب چې کوم د ادارې دپاره یو هلې ځلې شروع کړي دي الحمدلله د چا نه پټې نه دي او خفي نه دي. او زه وایم چې په هغه سیمې باندې د الله لوی کرم وي او د الله لوی فضل وي او د الله لوی احسان وي چې کوم سیما او په کوم علاقه داسې خلک پیدا کړي چې هغه یوازې د ځان نه وي بلکې هغه د دې دنیا سړی، هغه یوازې د خپل کور سړی نه وي هغه د کلي او د محلت سړی، هغه یوازې خپل ځان او د خپل کور پورې محدود او منحصر کس نه وي هغه د ټولو خلکو د پاره لکه څنګه د سپوږمۍ او د نور په رنګ چې رڼا یې عامه ده همداسې خپلې رڼاګانې ورکوي. نو داسې کسان موږ له پکار دي الله دې د دې په ژوند کې برکات نازل. زجی موضوع طرف ته په لنډه راته ویدل غواړم خو د دې نه وړاندې وړاندې بطوري تمهید د انساني ژوند دا تقریبا په 15 مراتبو او په 15 احوالو منقسم دی. معنا ده چې د یو سړي 60-70 سال عمر وي د ده په ژوند کې به تقریبا 15 خبرې خامخا راځي، بلکې داسې به ووایم چې شپږ خبرې راځي. خو دا 15 د دنیا خبرې دي او دا شپږمه به بیا بله خبره یا هغه طرف ته تله غواړم. یو جی په دې میدان کې دا کم ماشومان چې ګرځي او د دې 15 کالو او د شپږو کالو په عمر کې چې ماشومان لوبې کوي دې ته کته وایي ته منډې ولې وایي دا ماشوم جواب نشي ورکولی.
دا ما شما مخامخ مندی وی که تو توی دا مندی والی وی دا تالا جواب نشی در خوالی چی دا مندی زوالی واما وی اسی که تو وی آخر بیام دا مندی والی وی وی نی اسی واما والی وی ایز جوابو سرنشت چه دا لسو کالو ما شمی او دا دو لسو کالو دویم حال پیدا رازی چه مندی والی وی وی دا بلن مخکی که گما مندی دا والی دا کار که دا بلن گودای کار کوما دا کاروالی که دبل نمورسیکل مخک کوما دا کاروالی که دبل نگاڑه مخک کوما دا کاروالی که شنولی کوما دبل نگاٹما کرکٹ کوم دبل نگاٹما تاک ساسی فکری بس بیا با جواب در کئی خدا خبر بکی چی گاٹما و بیلما گاٹما و بیلما دا دویم حالت تی کن چی ما شن دغا حالت تراو رسی خپلو خپلوانو توی منگ چی لیوانی و آغاسی با مندی والی دتا زان وز دا کار سڑیخ کاری چی ده کار خونده ده ده دینه برا چی ره پچی سو ره تیس تقریبان او پین تیس چی دغا وقت که ده تمام تر نظر چی وی اغا پا کپڑا بانی وی خیسته وسکت پا کار ده خیسته توپای پا کار ده خیسته گاڑه پا کار ده او خپل مشرانو توی امنگ چی لیوانیو امنگ با مند ترلی وولی امنگ چی لیوانیو گوده یا بادیوی با مالو زولی امنگ چی لیوانیو ده تزان اغا تیم که لیوانی اخکاری او ست تزان ده کار سڑی اخکاری د دینه برا چه سلورم درجه تلات شنبیای نظر پا مردوی د دیز وزیر علا و د دیز وزیر اعظم د ملک و د فلانکی کلی مشرا و د دی مشرا و د آغی مشرا و بس ویا منگ چی لیوانیو پر واسکاتو پسی بگرزیدو گل بطن بانی بام گندلا و صدر که بام گندلا آمنگ چی لیوانیو ده تزان وست کار سریخ کاری د دینه چې برشی د 50 نه واوډي 48 50 نه دو سیزونه ډیر خوخی یو روپۍ ډیر خوخی پیسې ډیر خوخی ایو مال دولت ډیر خوخی زمونږ د مشرانو پیسې د سیدل تک واسکټ یو هغه کې بیا اعلان دی خو او په کپڑا کې راتاو کړی او د سیغه چینج او چې پیسې کې د سی چلمو کې ا دې ځوانه کې دلته پرتی بر پرتی یا په دې جیب کې پرتی او د چا چې 30-35 سالو مر یو بل نه تپوس نه کوي ستاسو زامن دي ستا دا نه کوي چې سپینګیری شي بیا ورته وایي ستاسو بچی دي کوم ځای کې کار کوي کوم ځای کې نه کوي دته ځان اوس د کار سړی ښکاري دا مخکې څلور خو یې موږ لیونیو یار امنګ لیونیو نظامتونو پسې به ګرځېدو هغه منګ لیونیو موږ به چې بار منډې وولې اوس د کار سړی یم زکه چې اموال پکار دی اولاد پکار دی رب کائنات سب بهترین کرخ راخ کلا نقشه راخ کلا وی وعلمو انما الحیات الدنیا لهون ولعب وزینت وتفاخر بینکم وتكاثر في الأموال والأولاد پینزو وارو کے لئے وانے وَعْلَمُوا پُوَشَيْ أَنَّمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا يَقِينًا جُنْد دُنْيَا لَهُونَ بے اتار چڑھا ولو بی دی ولعبون او گٹلو بی لل چپکی حغلو بی دی وزینتون او خائستے و تفاخر بینکم او تفاخر کوئی پیو بل پچو کیو پمن سب کی و تکاثر فی الاموال والاولاد او زیاد والے دے پا مال او پا اولاد کے باس دے پسی جی او بلا مسئلہ را روانا دا غیت وش پگم حالت خوش پگم حالت دا دنیا ستر کے بزمنگ پٹی وی او تور خاورو نبڑا کی وی دا هاگا حالت تا چه منگ لار شن بیا بی و ربا پا دی اول کم لیوانه او ما پا دی دویم کم لیوانه او ما پا درم او سرورم او پینزم طولو کی لیوانی و اصل کی کارم دا غره چه ناستی دا کار دی دا اللہ قرآن او سنت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فدا ہو بی آبائنا و امہاتنا دا زمن کار دی
رب کائنات فرمائی وَضُرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقْتَدِرًا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا الله انساني جون خدا سيدي لك دا اسمان ندير خيستا اوبوب وخيستا فصل نازل شي اوب خاورا دیر مزیدار دا سیزم کی دی لکا راستا سیزم کی چیری دا سی پدی چی بارانو وری سم رخیستا فصل لاؤٹو کئی او بیا چی کل دا خزان دا سپیری هواگان پتسانگو بانی و لگی دا ونی لگڑی کی زیڑی زیڑی کی گی دا پانی و الان در تاوی کی جون خدا گا دی مال اولاد خواست جون دا دنیا دی باقیات صالحات داری دستا سو باقیات صالحات دی والله دا زمان باقیات صالحات دی باقیات صالحات آغا باقی و عملون تاوی چا غستر گیری سڑی پٹی شی او سڑی تا کرامت ثابتی یغم دا غی یرا موٹر کر چانا پاتی شو او زوی پا که که ناس والله کد اپلا ریادم کی بس آسی بس ناسی التا که وی خلق وی جی سب تا دعاو کئی آدی آسی وی لاسپور تا که دعاو کوا خودی خود گوری لاسپور تا که دعاو کو پتا غی خو دیو انسان دا چم سوک سوال که چی دا سی چلی کڑی اغاو لی یورو پای نور که نو اللہ با دا پلار سنگ بخی خلق وی کنو وی سوال او پس رک آسا که سوال خو پس رک آسا که نکی گئی چلی سڑی سونے کاسا چاہتا نیولی او پا دی زیبان بریتو نے پاو کم دری بجی جوڑی کڑی او پا ٹوپای پا زیڑی مازی گری خی او دے لارد شاو دا سرو دا غی چاہتا دی سکڑی وی راکای و دو روپای دسی خوش چال پیسی نوری زمان دا اولاد دا غی حیثیت تیرا بیا چا منگ پا دین بانے خکولی نکو خکولا دا دین ورلور نکو نداغی بیا ام دا غی حیثیت وی نو اگه ویلاس پورتا که دعا بو که بیا ناسواری و سر آیاسی شهر آوالی خب بیا ویلاس پورتا که بنت وی خگاڑه پسو ده داری پسو آغسته ره گاڑه دا موبایل ده پسو ره ادا خبری که دا سی برا در پلار خوده بخیر سیاسان کرده نا دعا نکه اینو دعا خودی تا وی چه اللہ سبحانه و تعالی تا سڑه پا جڑا شی شکل تا جڑا جو کی او دا سی تا نغواری لکه وگه بچه چه رخپلی مور نا روڑه غواری دا با انشاءاللہ العزیز جی زمانگ دا پارا باقیات صالحاتی او منگ چکل قبرونو کی دی نو دا خلق بدا سیوی چی انشاءاللہ دا با دا وقت محدثینی دا با فقہائی انشاءاللہ مصنفین مولفین بی دا با وائزینی او دا با بلا دا کار خلقی منگ با خمڑی ہو اتی با انشاءاللہ دا کار خلقی نا پا قبر کی چی سوک پروت تے استرگی دا تورو خاورو نڈکی ری دتا با امتاق آبیاریم دا دی جانکی گی دا وڑی سوداگان انی دی دا گران خبری دی خو صرف دا غیب و سودا دا نو دے وجن منگ تا دمرا گرانا ندا کنے خبر دیر قیمتی دا یو خبر جی رایات شوا اغدارا چی یو ذل حارون الرشید دا سی پلار روانو حارون الرشید او زبیدہ ور سرم روانو وکور والایو نو بالول دا سناستو شگو کی دا سی کوٹا کی جوڑو کورے کی نوی بالول دا سکای نو آغا وی جی دا جنت کی مانای تقسیمو ما اوی خواه ایلی وینیا شگو کی دا چلکای تا مانای تقسیمای دا جنت پا پا یو دینار بانی زبیده وی ها دا والا نو آئی چکل آواغستو وی دا یو دینار یا یو درهم زمان والا دا شپی هارون الرشید آغا خوب گوری اگه خوب که داسی گوری چه یو کسته پا جنت که مانه جوڑه تقسیمه نو هارون الرشید ور تا ویدا دا چا مانه دا ویدا زبیده ویا چرا بالول نیغسته وا پا یو روپه صدقه چه سهر شو بیا داسی بالول ناستو تیره دا
ویدا سکے ویدا جنت کے مانے ور قوم وی پسو پیسی وستا پدی نیم بادشاہ ہے یا ستا بادشاہ ہے وی پرون پ یو دینار پ درہم و انن پ دی د بیا پرون د غیب و سودا و انن خود یو لید کنه د شپ نہ نہ غ مسئلہ دا دا جی دا باز خبری چی دی کنا دا حل تک پتہ لگی دا دل تا پتہ نہ لگی والله دل تا پتہ نہ لگی دا د غیب و سودا دا سنی سیزون جی دا سی وی کنا دا پس ظاہر یو رنگی او پکی بل رنگی دا پیٹرول نہیں دی جی پیٹرول دا سنگ خکولی او بخکاری کدی لکا دا دنگو غرونو جینی او دا حقی او بدکی سپینی خکاری خدا سڑے دیو تا تیلے اخوا کی چی پتے ہو لگی چی دا او بدی او کدا وور دے دتا او پتے ہو لگی گناہون دا قشانی مزیدار خکاری خوچستر گی پٹے شو دی تا با تیلے ہوا لیش نو دا دی دا پارا الحمدللہ دی اداره و مدرسه که دا ماشومانو ختمونه دا سی شیری زما دا جبه دا سی دیر پستانه دا نو که دا قرآن در اعجاز حوالی سر را تاویگم شاید زما دا غا رونه او دی بای خو زما خبری اوچه تکریشی خو شاید زما جبه که دوم را بیا طاقت نی چیز پی عام سڑه هم پویا کم لزه که دا غیر تاویگم را تاویگم او دی بل طرف ترازو چی دا دی فضیلت حوالی سر چی دا قرآن کریم لاره با محفوظ کتاب دا سردار دو جهان جونده معجزه تر قیامت پوری نو دا دی آبیاری دی اداره که شیده نو دا دی اداره نبختور اداره کم که دیش او دا هاگ کسانو نبختور خلق کم که دیشی چی دا اولاد داغی اولاد دی دا اولاد داغی کورونو تزی آغا نورانیت داغی کور تزی نو آغا مور بخ خوش قسمت نی آغا پلار خوش قسمت نده و ماما و تربه نی دا چی نی نو سوک بخ خوش قسمت نی که مبارکی دا کنه جی آغا دا اللہ دا کتاب دا بس ابو داود شریف کی و روایت ده رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم عبی ابن کعب توی وی جبریل را غیراتوی چی اللہ وی چی لم یکن الذین کفرو روان تووایا چی زی واورم دوارو جیحان و سردار ناستی او بی ابن کعب توی چی تیرا تووایا اغبی یا رسول اللہ سمانی خود زمان نوم مغستی رو بی او نومیم دل اغستی وی یا رسول اللہ نو نازل شی پتا دی اولو لمیز پتا بی او ام دسی دا ام دغو بی ابن کعب تا رسول کریم فرمائی ایو آیت اعظم من القرآن کم آیات اعظم دے پا قرآن فقال اغور توی آیات کرسی فقال رسول کریم فرمائی مبارک شا مبارک شا مبارک شا نما چه داول نتا ستا مبارکی در کرا ما دا دی حدیث دا سوری او دا دی حدیث دا مفهوم او دا معنی دا مراد لانده ما تا سلا مبارکی در کرا زکا حضور اغتا مبارکی ور کردی و پا دی آیات نو منگ بخپل اول بچو تا ولی مبارکی نو ورکوسا نو دا شری مبارکی و ما در کرا آخری خبر جی چی عرض کوما نو آغا استا سوڑان دی آخری خبر آغا دا عرض کوما چی نیک عمل خوشی خود نیک عمل نرستو منگ لپکار سدا نیک عمل چوشی دا دی نرستو منگ لسپکار دا وَإِذِ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ مختصر خبر جی دا چی دا اللہ کور جوڑے دا تا با جی سمر لئے منظرو چی دا اللہ کور حضرت ابراہیم جوڑے او پا دیر و نیازبین و نازک و گوت و شہزادہ ای وقت حضرت اسماعیل علیہ السلام و لکانی ورکی او دا بیت اللہ شریف دی حتیم نلگ مخامخ جبل الكعبہ ورتوی دا دغی نکانی راوڑا ابراہیم علیہ السلام لے ورکول ابراہیم علیہ السلام لکانی ورکول اگر دیوال جوڑاو
دیوال چکلے پورا شو بیت اللہ شریف تعمیر او شو نو کدابل کسوے نو بیا بیوی چھ ما کعبہ جوڑا کرلا ما دا اللہ کور ابراہیم علیہ السلام دا اللہ نبی دے اسماعیل دا اللہ نبی دے دوانا یو دیر قیمتی خبر ہے اکلا چرا بوتا پخپل قرآن او کتاب کی زیر ورک زیور کر نو دوانا ہوئی وَإِذْ يَعَدْ كَهَغَ وَخْيَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَهَا چوچا تول ابراہیم علیہ السلام قواعد من البیتی دبیت شریف دیوالون ہے اوچا تول وَإِسْمَعِيلُ او اسماعیل هم ورسرو دیٹی کتے جی گو رہے اسماعیل هم ورسرو زد سنوے ہم چو دوار اوچا تول زیم ابراہیم علیہ السلام اوچا تول او اسماعیل هم ورسرو دیٹی کل رازم چکل اوچا تکنو آخر کیوئے ربنا تقبل منا اللہ قبولک زمننا انکا انتا السمیع العلیم اللہ تعبریدن کے او خاوند علم نمان چکم ابیاری زمن اساتذہ کرام و عظام چی داغی مشتری حضرت مفتی صاحب کئی چکم خدمتو شو دی بارک کے بم من دا خیال ساتو چی ربنا تقبل منا انکا انتا السمیع العلیم ذکر دغا سنت منگتا ابراہیم علیہ السلام پریخی دے منز کی جیو خبر ہمیں اکڑا و اسماعیلم ورساراو دے سنوے چی دوارو چطول ذکر مشر او کشر چی دوارا یوکار کی شریک خلق نسبت مشر تا گئی اکشر تا نسبت نرے پکار و دے ورساراو حضرت عمر فرمائی و دے دوارو جہان و سردار با ماستن نرست و مشورہ کولا او یاغی او ابو بکر و آنا معاہو ما زم ددید سرباوم دی سنوی منگ درے وارو مشورا کولا و ایزب هم ورسراوم دیکی جی ما تیو خبر رایات چی اغدا چی مولانا زکریہ رحمه اللہ فرمائی و یوزل اپلار میں مولانا یحییٰ سے و اغدا سنستو متکا ورسرا نوا مارا ما مندکڑا خبلا متکا میرا واغ سلمی جی ہاں زما دا متکا واخلے زن تکیلی ادابان ما چیوی زماما تکاو آخلی بس اغز پسا پیڑا ہوالا ما ویتا دا لفسنگ ویچی زماما تکاو آلستا ما تکا پکی دا کمرالا تم زمایا دا ما تکم زما دا دا کورم زما دے دا زما تکیری سنگ ہوئی دیتا ہوئی جی آداب دا دوارو جہانو سردار تا دیر گرانو امام حسن و حسین دوارا یوزل امام حسن دا کجوری راغلی وی دا صدقی اگر ٹوکرے کے لاس کا تک بس یودم فقال رسول اللہ کخ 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 دا سکے تو کا منگور صدقی کجوری نکرو دا دیزے نا پتا ولا جدلا چی انبیاء اکرام اگر دا خپلو بچو سم را خیال ساتی کو انفسکم و اہلیکم نارا دا بچی منگ دا اور نبچکو چی داری لے منگور کو نمانگ بدا سوائیو چا ربنا تقبل مننا انکا انتا السمیع والعلیم یوزل جی قرآن کی او آیات تے بستا سدامینا دارا بندہ سگرانا شانتے دا کنی زمان اٹیم تقریبانا اگا ختم بے خدا یو خبر تاثر شریکول غوارما اگا دا چی قرآن کی رازی و بالاسحار هم یستغفرون پس سحر کی دید اللہ نبخن غواری حضرت عائشی وی یا رسول اللہ دا سڑے چی پا سار کے بخن غواڑی نو دا کم گناہ کرلے چی سار کے بخن غواڑی نو تاجود را پاسی دا گناہ دیسا چی دے بخن غواڑی سو ضرورت تے اے با حضور سرکل بے تکلفیم کولا قطع علم و پوہ سمجھدارا جنائیو اتل سو اللہ سو اتل سکال شپاڑ سکال پا عمر کی دو حضور نزدکڑا کولا ادو رکوالی نیتینا کولا بیا دغا وقت خوب عین شبابی طاقت و قوت و باغت دائی و خدای خبر سمر صلاحیتو کلبتی حضور خفم شو یوزل تینا خفشی و رسول کریم نو دی تینا خوا قاتل دسی دی که و سڑی که جوری را وڑی رسول کریم دا که جوری و تا مخ کی خوی وی کولی بی اسم اللہ دا اللہ پا نم خورا اگه والی مخ کی من پلار پا نم خوری سو چوز دا اللہ پا نم خود اللہ پا نمی خلق خوری گنا دا غدا ناز و دا خبری دا پیغمبر حرم محترم دا دنیا و دا آخرت کورو علای دا نو کلا با بی تکلوفی موشوا کلا علمی تا پوسونا بی تنام کول یا رسول اللہ نو دے کس گنا کرلے فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا عائشہ تو وی عائشی گناہ خونے دے کر خدا کم عبادت چی دو کا آیا دا اللہ حق یادا کاؤ کنا
نو دی باندې استغفار پکار دی نو بیا رستو دعاګانیم پکار دی چې ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم الله ته قبول کا نو اخیری خبره جیدا چې دا اداره د الحمدلله او ډیر کثیر تعداد سره پکې بچی ښکاری او بس مای په څنګه وای نن سبا کې ګلشي او مای په سر کې شنه غټه لیدلی دینا نو دا سخکاری چې ان شاء الله دا به د وخت لوی لوی خلک او الحمدلله زمنګ تازه دم علما کرام دا شاته پټکی چې تړلنی دا خو دې سپین پټکی تړل دی او ډیر ته خوشاله دي خو سړی چې شیو تړي بیا په سر اوړي مو د پاسه نو دینه پته لګیدله چې دا خو دې خوشحالیږي خو د دې په سر باندې وس مخ کې الکان وس الکان نه دي سړی دي علما دي د دې په سرونو باندې د ملت ضرورتونه د ملت مسائل د قوم مسائل ملا یوازې دې ته نه وي چاته خبرې ډېرې یادي ډېرې خبرې خو ویلې نه شمه خو هغه مخکې او کس تېر شعر هغه ته ډېرې زیاتې یادې وي ابلیس ته ټولو نه ډېرې خبرې هغه ته یادې وي هغه ته خو د ټولو پیغمبرانو د ټولو اصول او فرو یاد دي د بلا بچي دومره معلومات دي نو د دې د وجې نه یوازې خبرې یادېدل نه بلکې الحمد دین موږ دا توقع کوو چې تاسو زمنګ تازه دم زمنګ د مفتي سملات او اولاد یې ان شاء الله العزيز ادا کاروان به ان شاء الله مخوڑان دی باندې رواني اغيار کډیر کوششونه کوي ان شاء الله پداسې سیمو پداسې علاقو کې منګ داسې تازه دم کسان ان شاء الله العزيز چې داغي سینی او قلوب او داغي دماغ اغه د الله په علم باندې معطر دي ان شاء الله کداغه کوششونه هر څومره چې دا به کامیاب او کامران ان شاء الله نه او د دې ټولو هلو زلو مقصد او لوبه لوباب دارې چې زړګی انن په چغو چغو جاړې کم اشنا دې را په یاد شو چې غواړې یو یار دې پاتې نو شو په دنیا کې د یارانو کډې واړه ګور ته لاړې او چې د خیال به دستار په وګو کوکړه د ننداغي قبر ته دې شنه شنډې ولاړې نو اے رحمان دا بس کارونه پرې ده او بس ته تو کپ نیمګړې دنیا لاړې د دغه لپاره یو هلې زلې دې الله دې په خپل دربار کې قبول او مقبول او مشهور وګرځي الله دې زموږ سای مشکور وګرځي وصلی الله تبارک